شکر وباسه چې جمدی ګرځه حکومت واله خپکه کې ما خزو واله په بلاګانو مونږه موري دلی به خمو د خزو را پاره چې وروړو خزو داسې سر خوړلې کندو ته نور دي چې ډکیږم نه نه په جامو مړې شو نه په جورابو مړې شو نه په کېړو مړې شو په هغې کې م وایي مونږ خو داسې مونږ له خو اسلام حق را نه کوي اسلام در سره نور څوکې مسلمانی در سره نور څوکې تا له خو اسلام هغه حق درکو ته خو بیا جمبې خښولې په میراث کې خو د ښځې حق نو ته خو یې کور کېنولې د کور سردار یې دنه جوړه کړه او بالښت ته دې ډډه والې ده او ګوته خو ځای دا شی راوړه ټماټر راوړه دا راوړه دا راوړه او موږ دا چې کوم خپه کېږي مالکه یې پښتانه وي موږ ټول څو کال وایي او څو کال نه وایي بار برید داسې بار برید داسې جغی بار سړی وایي بس دا د زمارې د برید ونیوی او چې کور ته لاړ شي برید لاندې بیا داسې او اسلام کې ما خو د ټول حقونه پوره کړل ګوډ کوم چاري کوم تاله راوړم مزدوری کوم تاله راوړو بجلیګر مولوی صاحب د خدای پاک وبخي هغه به وایي د ښځې ټول حقونه پوره کړی دي یو یې پاتې دی وایي یو حق او یو دا دی چې وایي د دې بالا ماڼۍ په دې بازار کې زه ورته په بیم شم او دا په ځان را سواره کړم هلکه خبره ټیک کوم که غلطه کوم سپینې خبرې درته کوم زما یو دوست تاسو به پېژنې بشیر جان په سترګو ړوند دی هغه کله ماته وایي ما له ښځه وکړم خدای قرآن ته وګوره پام کوه وګوره دا ښځو والا ټول تباه او برباد دي خو غږ نه کوي درک دي او په دې ګرانۍ کې خو تباه شو رونو بنیادی خبره درته زه وکړم زما به منې انشاءالله دی کې به ستاسو خیر حرام خوري مه کوئ حلاله ګټئ په لږه حلاله کې چې کوم برکت دی قسم دی که دا په ډېره حرامه کې وي په بل طرف وځي نو خبر آن لرې لاړه بنیادی دا و چې هغه اوسې خبرې وکړې رسول الله مبارکه صحابي دې پرېږده پرېښو د منډې کړې بچولې پی ورکړ واپس راغله نبی علیه السلام صحابي ته وایي دا پرېږده بس او بیا اعلان وکړو وایي د بچو په روزه کې به ښکار نه کوې ځکه دا تا مړه کړه حلاله کړه بچې داسې غرق شو د هغې د خوراک د وړو څوک نشته نه موجوده اوس به راشو خپل مقصد لا نو شریف زمان در حضور پاک پا موجزاتو که غط موجزه و دا وجوه الاجاز و تاوی زمان تعلیمان و اغا دا تقدیر دیر دلائل دی مختصر چه کل قرآن شریف نازل شو دا مکه کافران و حضور پاک دا تا خبری خبری دی دا تا رزانا جور کلی دی دا دا خدای خبری ندی ما الله دا آیت نازل کا قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان ياتوا بمثل هذا القران لا ياتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا زي تاسو لگی شه داسه قران جوړ کی بیا ورته نو نا سانا کلا فاتوا بعشر سور مثله مفتريات دلس سورتون په شان جوړ کی بیا ورته نو را سانا کلا وان كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسوره من مثله ودو شهداءكم من نوع الله ان كنتم صادقين دا یو سورت رکوټي په شان ده طالبانو یې سورتن کې تنوین د پاره تنکیر تقلیل رکوټي سورت په شان سورت کوثر په شان جوړ خو چې د قران کوم په عربي اصول او قواعد برابر چې غسی د بلاغت او فصاحت اسرار رموز د عربیت ایجاز و غیره د پکې دا کافر سونه د اسلام خلاف لګیا دی پیسې نه نو تاسو مرم بیا حضور پاکه مرم بیلی جوڑا که که تر نره پوره دا قرآن شریف دا رکوٹی صورت برابر صورت ندوی جوڑ لیشو نبی جوڑ کی ولی موجزه دا و دا موجزه می سات سکرشی پیش کرن او دا غط موجزه دا او همیشه دا دیر موجزه وی دا حضور پاک سر لان دا باقی پاتی دا نو رسول الله مبارک فرمایی دا ترمذی حدیث دی دا کم پیغمبر چه موجزه دیری غټی امت به هم ډېر وي زموږ معجزه غټه ده امید لرم چې امت به مې هم د ټولو نه غټ ډېر مې او دا باقي ده امید لرم چې امت به هم قرب د قیامته پورې باقي وي ټولو وایي انشاءالله.